مونږ کال کې دیر شو زیروجی ونیسو بیا ورسته وکړو د اختر خبره دوی پټان جانه رمضان جانه دا زمونږ وسنه د بهر خبره زمونږ نیکونو اسلام دوی ته ورلو د دوی نیکونو ته یې دین وښودو نن مونږ کافر شولو د دوی په فتوا او دا خپل تک تور ځان یې سپین وښودو زمونږ نیکونو اسلام دوی ته ورلو د دوی نیکونو ته یې دین وښودو نن مونږ کافر شولو د دوی په فتوا او دا خپل تک تور ځان یې سپین وښودو زمونږ ماشومه چې مکتب ته درومي دا بیت لګواورئ هغه کندار واقعې ته پکې اشاره شوې زمونږ ماشومه چې مکتب ته درومي د پاک اسلام پنځه بنا زده کوي دوی په مخ باندې تیزاب وشیندي وایي چې دا لویه شي ګناه زده کوي زمونږ ماشومه چې مکتب ته درومي د پاک اسلام پنځه بنا زده کوي دوی په مخ باندې تیزاب وشیندي وایي چې دا لویه شي ګناه زده کوي خو د دوی پیغلې کالجونو ته ځي لکه هلک غوندې لباس کوي ټیکری نوي تنګ پر توک کې ګرځي کمیس لا هم زنګون نه پاس کوي وای زمونږ ماشومه چې مکتب ته درومي د پاک اسلام پنځه بنا زده کوي دوی په مخ باندې تیزاب وشیندي وایي چې دا لویه شي ګناه زده کوي خو د دوی پیغلې کالجونو ته ځي لکه هلک غوندې لباس کوي ټیکری نوي تنګ پر توک کې ګرځي کمیس لا هم زنګون نه پاس کوي زمونږ تور سرې کور نه نه راوځي بې څادري کله په لاره نه ځي خو دوی سرتورې سینګار کړي درومي وایي هم چرته بې یاره نه ځي مننه مننه او زمونږ د جهاد په چندو مخ کې لاړل زمونږ د جهاد په چندو مخ کې لاړل دا موټر وای او ټم بم ګوري په مونږ یې تور خوړل او سپینې پټ کړل په تور پنجاب کې سپین غنم ګوري او د دوی پولیس چې کلاشنکوف ګرځوي دا وسله خو په قرارداد اخیستل کیږي د دوی پولیس چې کلاشنکوف ګرځوي دوی د کوم ملک سره قرارداد کړی دی والله که دا کابل خو جوړ شي رانه دغه قسم اسلام آباد کړی دی او دا د بوتا بوتانی کور کې خیتاسي حجرې ته د بابر لاړ شي پاتې آثار به مو یو یو وګورئ که په طرف دا جایب ګر لاړ شي مننه مننه وای د دوی پولیس چې کلاشنکوف ګرځوي دوی د کوم ملک سره قرارداد کړی دی والله که دا کابل خو جوړ شي رانه دغه قسم اسلام آباد کړی دی او دا د بودا بوتانی کور کې خی تاسي حجرې ته د بابر لاړ شي پاتې آثار به مو یو یو وګورئ که په طرف دا جایبګر لاړ شي او دا يهوديان خو دلته دوی راوستل دا يهوديان خو دلته دوی راوستل لویا اډه جه که بابا دی ورکړه مونږ یې له پښو او لاسو وتړلو نقشه زمونږ د ټول هېواد یې ورکړه مننه زمونږ پولیس او اردو دواړه وجنی زمونږ پولیس او اردو دواړه وجنی د آیساف ناټو عسکر نه ولي دا دوی چې وایي د ملا تیرې ماتو نو ولې روغې په دې سر نه ولي مننه مننه زمونږ پولیس او اردو دواړه وجنی د آیساف ناټو عسکر نه ولي دا دوی چې وایي د ملا تیرې ماتو نو ولې روغې په دې سر نه ولي خو زمونږ طالب ته مجاهد وایي خپل طالبان بیا ترهګر بولي دا خپل عسکر ورته شهید ښکاري خو لوی کافر زمونږ عسکر بولي زمونږ طالب ته مجاهد وایي خپل طالبان بیا ترهګر بولي دا خپل عسکر ورته شهید ښکاري خو لوی کافر زمونږ عسکر بولي زمونږ هر اتل او مشر سپک ګڼي خو خپل پیرنګي جناح رهبر بولي مننه زمونږ د قاضیانو فیصلې د شرعي د دوی ججان د لارد میکاله بچی زمونږ د جهاد سنگر لا سول نه دی مونږ ته کافر وی دا د کیاله بچی زمونږ د قاضیانو فیصلې د شرعي د دوی ججان د لارد میکاله بچی زمونږ د جهاد سنگر لا سول نه دی مونږ ته کافر وی دا د کیاله بچی
او زمونگ پا جشن دی مرمی وریگی دو دوی پا جشن دو گلونو باران دو دوی پا کلی کی دی ساز غگیگی زمونگ پا کلی دو بامونو باران لو چوک چی دا گران افغانستان رانوی سروری خودی با گاوندیان رانوی ستازونا دیر منانا خی دیر چک چکی خی خی طول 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 خی چک چکی خی چک چکی زپوشم ستاسه دزر خبری کردی دی ستاسه دزرونو تناکی چولی خیورت چک چکی اوکی باز باز دیر مننا دیر تشکر بسته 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 دو توفان لخوا 15000 روپه سروری سیب تا دالی دی آغاز وزد سی ورطا ورکو